نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ پا دنیا کے کم خلق اللہ تدر نزدیر پا غیبا دا دنیا مصیبتون و تکلیفون زیاد را جی او پٹولو کی زیاد تکلیفون پا پیغمبران را غلی دی ثم الامثل فالامثل بیا چکم پیغمبر پسی دا دویم نمبر بیا دا دریم نمبر کم چکلے تا سمر نزدیر اغام رب انسان با دا تکلیفون مصیبتون را جی حضرت موسیٰ علیہ السلام خبر میں دیتے رہے دو جمعوں کے دا عاشورے دا محرم پر نسبت لگا ذکر کلا دے دا یعقوب علیہ السلام انزم کچھ کے تقریباً وسیرہ دی آو مصر کے آغا زمانہ کی پیدا شوے دے چھے کم زمانہ کی مشہور فرعون ولید ابن مصعب دا مصر بادشاہو او دا بادشاہ سرے دا خدای دعوہ کرے وہ او دا بیوے چھے انا ربکم الاعلا دستاسو ربے ما اور اکوٹ امنا گوارے لوے رب لوے خدای ما د ده بادشاهي ډېر زور و شور کې وه او خلکو به ده ته سجدې کول عبادت به یې کو تر دې حده پورې چې کوم به د ده دربار ته نشو رارسېدې نو د خپلې ډانچې خپل شکل بوتان جوړ کړي وو هغې خلکو له ورکړي وو چې خپلو کورونو کې زما دې بت ته سجدې کوي او دا مصر چه سمرا گردو نوا خلقونو طول بو دتا خدایوی او دتا بے سجدی کولا ویا دتا بوتا عبادت بے کو سجدہ بے کولا یو ذلی خوب لید چه دا شویز خوبی نی چه پا خپل تخت بانده ناسته ما او یو سر راغی پا زمری بانده سور ده و چوکا و سر لاس که دا او داغه دومره رعب او هیبت ته چې خلق ته تختې څوک لار کې ورته نشي ودرېدی څوک یې رامنې کولې نشي او نیغ راغی دې فرعون ته د زمانې دغه فرعون ته مخامخ ودرېد او وایي چې زه په دا سر په چوکه ووهلم او د تخت نه یې لاندې راغورځولو بل خوب یې داسې ولید چې یو سړی راغی او زه په تخت باندې ناست یم او زما د تخت دا خپه ونیوله ویې رقوله تخت مات شو زه ترې لاندې پرېوتم او بل خوب یې هم داسې لیدلی و چې یو سړی د ګرېوان نه راونیومه او په ځمکې یې راوغورځولم او د پاسه یې لتې راکړې دا ګڼ خوبونه چې ده ولیدل نو د دا خپل بادشاہ خلق راغون کل مشورہ کئی کہ دا خوص حیبتناک خوب دے زمان پا کرے لوی تزلیل دے و ذلت دے او دا بادشاہ دا تخت دا ختمی دو اشاری دی پکے نو چے سمر پا اغا زمانہ کے دا پخوانو کتابونو کوئی خلقو یا نجومیانو یا ساہرانو مصر کے خجادوگر دیرو یا دا فرعون وزیران او دا آقا دا دربار خلق و دا طول و یو مشترکہ میٹنگ دیو که او خوب چی لیدن و دا بیوی چی دا کم سلی رازین و دا دا بنی اسرائیل و دا طرف نر روانی مصر کی دو قسم خلق و سیدل یا دا فرعون دا قوم خلق و آغی تا بی قبطیان وی او یو بنی اسرائیل و آغی دا خار نبار و سیدل اغیت به بن اسرائیل به ویدال موسی علیہ السلام قوم دا ار قومو چی حضرت یعقوب علیہ السلام او یوسف علیہ السلام کل مصر تراغلی انو دا یعقوب علیہ السلام دولت زامنو دا داغی اولاد پا دا مصر کے خور شویو دا بہر نراغلی مشورہ چی کول آغی دا سوچ ورطورکو ریورکو چی
شیب دا سے معلومی کی چی دی بنی اسرائیلو کے اس کو پیدا کے دو والا دے ہو یا پیدا شوے دے او نجومیانو وی چی نا پیدا کے دو والا دے او اغب استا دا زوال سبب گردی استا دا بادشاہ دا رشتو ذریعہ بگردی وی خصو کم وی سیب دے کہ وی سیر نشتا دا لک پیدا نہ دے پیدا کی گی دے دے خوب نہ دا سے معلومی گی نو تدا حکموں کا جی بنی اسرائیل کی سمرہ لکان پیدا کی گی دا ٹول بملو یو بنا پریدو دے بارو پیدا نش لیکن دا اللہ دا فیصلے مقابلہ کے دا انسان تدبیرو نہ ہے سکار نہ ورکے تدیرم تدبیرو نہ ہوکے اور سوچو نہ ہوکے مجھے دا اللہ سے فیصلے نو تا یقیناً کے دو والے نو باہر کے پا دخو فیصلہ پا ہر سوڑی سر خدا زان فکری چھے زدے بچم خلق دے دولنگ شی نما پا خلق سو فیصلہ اقرال چھے بس کم معصوم پا بنی اسرائیلو کے پیدا کی گی بس دالا لوے قرآن شریف کہ اللہ ویزبحون ابناکم ویستحیون نساکم حلق چھے با پیدا کی در امور پا مخ کی جاتوسان سیڑی والا خوارو کور پا کور با او پتا خدا پیدایش لگی آیتا نچے گلی خبر پتا دا جاسوسان خوارجی خوچے بل اسرائیل لکے کم معشوم پیدا کی گی الگ تغا علالی دا مور پا مخ کے او چے کم جنکے دے غپری دی دا سمر انتہائی ظلم دے معشوم بی گناہ وجل دا ریلوے ظلم دے دیر زیادے دے او بیا دا مور مخی پاغ چالا را اخکل دا ظلم انتہا دا رو یادو ساتے ظلم در خطرناک شیرے ظالم او وقت کی ظلم کئی دیدانے گور کی زمان دا ظلم یو ذات تچے غینی او مالا با زمان دا ظلم سزا را کئی اللہ کو دا چا ظلم پریگا دینا کہ سمر ظلم دے اوکا پدے خبر پوشا جدا اللہ سر لکل پراتری و دنی سزا و در تمیلاوی گی کہ دنیا کی پیدر تیخو کنی خیرت و جدت لینا دی لیکن نبی علیہ السلام فرمائی چکل مظلوم دا خلینا آہو باسی ویدا فوراً دا اولید و دا پاسشی و دا اللہ در بار ترسی گی او رب العالمین تا دا مظلوم دا پریاد نظر برش نرسی اللہ ورطوی چی اے مظلوم دا انصرنک ولو بعد حین امداد بدکوم خیر دی لگ وقت و پکیوی کو امداد بدکوم نو ظلمونے چوروکل معشومان لکان بے لالولو جنکے بے پریخو دے زمانہ تیرہ شنو چرا چابان دے ہو مصیبت راشی اس وقت تیر شہ لگ ضرور شی سڑی بیالا لگو دے مطمئن تازہ کہ سڑی پریشان ہے رست بیالا گا پریشانی کمی گی بیا یو زلد میٹنگ راغن کرے ہوا ہو دا سوچے کو چھے لکان پمونگا دیر زیاد علال کرل سبت ہو چاوے سیب دا خو قدا سے دا لکان مونگا لالو نو دا بنی اسرائیل خود زمان خدمتو نا کئی زمان پٹو کئی دوی خدمت کئی زمان لختی دوی سپا کئی زمان کٹے دوی سپا کئی زمان پکور کئی غلامے جن دوی تے رہی نو دا بیا سبارا خدمتو نا من پچھا کئو واقعی دا خدا نوی کل وجلے کی گئے وزار امری پچا با خدمت کئو نو گورا قمقل سلی چھی کنا دا غا اقل و سوچنی ویدا سے کوئے یو کال دا ما شمال وجن و بلکال مو وجن اس بے وقوب بچیا اذا پا کم کالے نوج نکلے کیا حالک پیدا جی قدرت الہیوں دا سے کول چی کم کالوی موج نیا گئی کہ دا موسیٰ علیہ السلام یورور حضرت حارون علیہ السلام ہوئی پیدا او چی پا کم کالوج نیا اگر کالوی اذا موسیٰ علیہ السلام دا پیدا کیا دو دی اللہ قی یعنی اللہ دے پا بل کال کم پیدا کولے شو دا بردی اسرائیل انہ علاوہ بلے کم پیدا کولے شو دے فرعون تب ادا خوب اٹھو نہ خوو دا کارو اللہ کرو لیکن لے کہ اللہ دا دل ظلم خکارکی جو درے گا چی خلقو تم پتو لگی چی فرعون دیر ظالمو او بنی اسرائیلو تم پتو لگی چی منصر دیر ظلم شوئے دیو دا موسیٰ علیہ السلام دا برکت نمونگا اللہ دا ظلم نخلاص کریو منگی دیر ذات کریو دا اللہ ارکار کے حکمتی دے چی کل پیدا کے دا قرآن شریف کے اللہ فرمائی منگا دا مور تھا مکو دا مورتم اطلاع ورکا و احینا الہی ام موسیٰ اطلاع ورکا چکل را ماشوم دے پیدا چی چی اس فکر انو کی دے با یو صندوق کی بند صندوق با دریاک پا گرد
ان ارادوه الیک وجاهلوه من المرسلین اس فکر باندې کې مستعلی غیله به واپس تل راولم او دې به سوکو جننا زما په کتاب کې دا فیصله راځي دا په پیغمبر جوړیږي دا مون فیصله کړی نو جننه پیغمبر جوړول غواړم هغه ته هو پته وا هغه په سلورم پینځم پښ کې د دې روی پیغمبر نو سهم وا او د موسی علیه السلام پلار عمران دا یعقوب علیه السلام په سلورم پښ کې نو سهم دی پته پته چې الله خدا کار کوي کول شي یو بعضی مفسرین یو خبره لیکلی ده چې کله دې پیدا شو د فرعون کاردارانو له چا اطلاع ورکړه چې دې کور کې ماشوم پیدا شو هغې چې څنګه راننوتله او دې مور ته د موسی علیه السلام پته ولګېدله چې خو دا ظالمان راغلل نو دې وایي دغه وخت تنور بل کړی و تنور یې بل کړی و ډوډۍ پخولې د دې دماغو کار ونه کړ الله ته مازغه واغېشتل لیونۍ یې کړه او دا ماشوم یې راواغه چې هغه تنور کې وغورځو ګنې په عقل څوک ماشوم تنور کې نه غورځو الله کول داسې چودرې که له دې نه دا عقل اخلم دا پویه ته اخلم دې ته ښیمه چې دا ماشوم به صندوق کې بچکی بندی زر بچکولو والا زه یم ماشوم یې تنور کې وغورځو چې هغې څنګه راننوتله ماشوم یې وکت کور په کوګوټ په ګوټ یې تلاشي واغېشتله ماشوم خو نشته اغي واپس لاله چې واپس لاله د دې هو شرار کې ما چون نه سکه ابه چی می سکه چې وی قتل ما چون په اور کې موسی علی السلام پروت ته خان دی روټه ته کړ قدرت خو یوه د پروردګار الله وتعالى القاو کچې تدا صندوق جوړ کړه ما چون په کې واچو صندوق یې جوړ کو حضرت موسی علی السلام په کې واچو او صندوق سوره بند کړل یو چې کوم لوی دریاب دی دریای نیل هغې کې وغورځو او د موسی علیه السلام خور و هغې ته یې وویل چې ته په دې غاره ورسره ځه معلومات کوه چې دا صندوق تم خوا دي الله وایي دې بچ کوم او تاله را رسومه نو ګور چې څه کېږي حضرت موسی علیه السلام الله پیدا کړی دی ښکلی و پیغمبر ته سم خښتی په پیغمبر کې نه الله باطنی عیب پیدا کوي او نه ظاهري عیب یو پیغمبر په مقدس مکه ګوډ شل لون کون بې جبې بې پوزه بې غوږه نه دی پیدا کړی چې څوک پیغور ورنه کړي چې مړه تا دې شکل ته وګوره ته د پیغمبرۍ لایق یې او باطن کې پیغمبر پاک او صفای ډېر ښایسته او رڼا ته تلا چې صندوق کې وغورځو او صندوق د دریاب کې وغورځو الله د دریاب د چپو په حکم الله خو عرش د الله د حکم تابع دی دریاب کې هغه صندوق رو رو زی زی د دریاب نه فرعون محل ته یو لوی نهر تللی دی پخوا د بادشاهانو که تاسو کړلی دوی د خپل محلونه د دریاب په دې غاړو جوړ کړي دي د دریاب نه یو نهر تللی دی د فرعون محل ته چې هغې کې پرې هغوی سیل کوي او لامبي پکې او تفریح کوي او د هغې په غاړه بوټي دي ولې دي الله دا څه کول چې چپو هغه صندوق حق نیر ته ور مخامخ کړ خورې په یاره کې ده چې خدایه دا خو په بل ورغی او چې بیا هغه نیر ته ورغی نو دیم داسې و چې د فرعون ښځه د بی بی آسیا دا ډېره نیکه بی بی ده سره د نورو وینځو راوتې ده د دریاب په دې غاړه باندې خپله مشغوله کوي خپله ازادي کوي او خپل ګپ شپ لګوي د صندوق ور روان دی الله دا څه وکړه چې د هغې مخې ته یو اونه په دې نیر کې راښکته وه د هغه اونې څانګې سره صندوق ونښته د هغې مخ کې ونښته یو جینۍ وایي هغه د فرعون ښځې ته آسیې ته چې د صندوق دلته ونښت صندوق کې څه دي وایي ته اوچته دي کې څه دي صندوق څه کوي چې هغه ورغله او هغه صندوق له ګوتې یوړې ځکه بعضې علما وایي چې موسی مو اوبو ته وایي په عبرانۍ کې او سا اونې ته وایي د اونې او د اوبو په منځ کې دی روچت شو ده که ورطا موسا نو که خو یو قول ده که صندوق روچت که ویجید سیب ده خود درون ده اوچ روچت که کسی گه روچت که ده صندوق نه سر کلاو کوز حضرت موسا علیه السلام معشوم پکی پروت ده او دا سه خشتخ کل معشوم چه فورا ده فرعون ده خود اللہ تعالی ور سرا غیر اختیاری مینه پیدا کن قرآن شریف که اللہ بود چه منگو تر داغی مینه پیدا کن لا ګوره زړونه خو د الله په اختیار کې دي القلوب بینه
يدي الرحمن دون الله فلاس كده بين إصبعي الرحمن بين يدي الرحمن الله ده قطو ده الله ده لاتون فمين في رجي كم قوي علي يقلبه كيف يشاء يلا سنقوار يقوي علي راني بس دوني بيب قطفق شو كده ما شوم خشتق كله او پدی پویم شو چې دا ماشوم هم چا زمونږ حلالولو نه دریاب ته غورځولې دی ګور زمونږ وته لراغې توچه پهې کوې صبر وکړې دا ماشوم مال راکې غېږ کې یې واخېسته موسی علیه السلام خو پیغمبر دی فرشته دی ښکلې دی د پیغمبرۍ اثار دي پکې او مزېدار هم دی د هغې زړه ورسره الله پیدا کړه مینه یې ورسره پیدا کړه فورا ودرېږې صبر وکړې زه د خپل خاوند نه فرعون نه اجازت غواړم په منډې دا ماشوم اغلا یوړ یو ما چوب می مونږ دې خشته دې او د دې بيبي آسیه نارینه اولاد نو او د فرعون ډیره زیاته مینه و دې سره انتهایی محبت لموسته نارینه اولاد نشته کله یو وخت نو دې به مونږ په زی والې وش نه نه خزې ګور اسې نه دا خلک نی وې نه نه دا به مونږ فواکه لوی چې مونږ به لوی کو چې مونږ په غیر کې لوی چې مونږ مینه ورکو چې مونږ سکو دې باغه کوي زمون زوی بشي ستا زوی بشي نو چې ستا زوی شو نو دې به ستا نافرماني خو نه کوي ستا غږ کښې به لویږي زما غږ کښې به لویږي دې به زمونږ تابعداري مونږ چې ورته کوم عقل ښایو هغسې به زده کوي د فرعون زړه کښې مینه پیدا کړه د ښځې چې ستا خوښه ده نو به دا به زمونږ زوی شي او خښته دې غورځولو کښې خو زه کېږم نه دې خوا ته د موسی علیه السلام کور تماشه کوي دا هم ورته وشوه چې ولېږه زما ورور خو دوی د دشمن لاس ته لاړو یا خدایا مونږ خو دوی نه پټو دریاب ته م غورځو دا خو دوی ګوتو نه لاړ شي دوی او پسې نه اخری کیسه لوبې به کوي چې پته ولګېده چې ماشوم سره خو له دې مینه پیدا شوه هله وی څوک راولی چې دې ماشوم له پی ورکړي د خوشحالۍ نه یو هم راځي بل هم راځي چې یاره دا ماشوم له به څوک پی ورکوي ځکه پی والا ته خو به هم ډېر لوی نام ملاوېږي حضرت موسی علیه السلام د چا پی نه اخلي پی نه اخلي هغوی کوشش کوي پی نه اخلي د موسی علیه السلام دا خور ورته وایي یاره یو کورنۍ درته نه ښیم هل ادلکم علا اهل بیت یو کورنۍ درته نه ښیم چې هغوی به د ده یکفلونه تربیتو کړي او د هغوی ښځو داسې پی دي د هغه کورنۍ چې هر ماشوم هغه پی قبلوي نو دا به په دې علاقو کښې بعضې دیانې ښځې وي لکه اوس هم چې د چا ماشوم کېږي بعضې ښځې وي هغې خدمت کوي نو بعد یې به د پی ورکولو والا ښځې وي د فرعون کور والا هم دا سوچو که بیبي آسیې چېره دا به څوک ښځه به وي وې ښه داسې وکړه ته راوله مونږ وګورو خور یې په منډه لاړو مور ته وایي چې هغه دغسې واقع شو هغه ماشوم خو د فرعون کور ته لاړه هغوی خو په زوی والې ونیوه ته راشه ماشوم له د چاپی نه اخلي د هغې خو بیا هم بچې و هغې زړه کښې هم صدمه وه زه خپل بچې به م ووینمه لکه خدای پاک خو ما سره وعده کړې ده چې انا رادوه الیک ستا غېږې لې راولم لکه چې ما نه جوړ راولي چې دې څنګه موسی علیه السلام روچت کړ خو چې له اول ورننه وته نو الله ورته زړه کښې الهام کوي چې هسې نه دې پرې ګمان نه کړي چې را ډېر زوی دی نو دا هم چې ورننه وته نه نه دا خو ډېر لرې ځای دی دلته خو زه خدمت ته نه راځم او دا خو د بادشاه محل دربار دی څوک به وایي تلاشي دې کوم او څوک به وایي مه راځه او څوک به وایي داسې کو او که دې ماشوم کښې ما نه لږه کوتاهي وشي نو سبا به تاسو بیا وایه چې تا ناجوړه کو مړ دې کو تکلیف دې ورکړه نه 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 زه نه شم کولی لږ خبره پې ځان پې درانی چې دې اونه پوی نه شي چې ګنې دی بچی دی نه نه ته راشه ته ماشوم خو له اول سینې ته واچوه پته ولګي چې ستا پی خوري که نه خوري چې موسی علیه السلام یې سینې ته واچوه خو خپله مور ده فوراً یې پی راښکل شروع کړلو پوره مور شو د موسی علیه السلام دی خوشحاله شو او ډېره زیات بیبي آسیه خوشحاله شوه فرعون خوشحاله شو د فرعون بله لور د هغه هم خوشحاله شوه چې دا خو ماشوم ته کار هم وشو وې به داسې وکړه تا له مونږه تنخوا مقرره او ته دې ماشوم له پی ورکوه نه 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 زه نه شم ورکولی زه دلته نه شم راتلی ځای لرې دی خپل کور خوشي نه شم پرېښودی نه نه دا خو د بل چا پی نه لري د بادشاه حکم دې خامخا به ورکوې وې ښه نه چې خامخا په کښې خبره ده نو مهرباني به کوې دې ما له راکړې زه به خپل کور ته بوځم هلته به له پی ورکوم خو یې داسې به وکړل او الله چې ورته ویلي وو چې انا رادوه الیک تا ته یې واپس کوو د الله فیصله رښتې کښې دروغ وي رښتې کور ته یې بوته ماشوم عمر ته ماشوم خدای خپلې مور له بوته حضرت موسی علیه السلام
او مور ولا خپل پیور یو دې طرف نه ولا تنخم مقرر شو او دا تنخانه علاوه صاحب دور عزت کیږي دغه خلک ټول خلک وای چې دا خو هغه خلک چې د فرعون بچی پایلی او الله پاک دا حکمت او چې مور ته واپس شي او دا یو کافر خزه پیدا موسی علیه السلام خو دې لاړ نشي دا بل چا پیدا رسته له پیغمبر جوړیږي دې بل کافر خزه د فرعون قوم له کافر خزه پیدا بس کی نه خپل مور پیدا بس کی تنخواه مقرر شو سیبا بی بی آسیه کله کله راځي دا ماشوم ویلو په یو مجلس جلوس کې راځي او خلک هم ډېر لوی استقبال کې ولاړ دي او د موسی علیه السلام د برکت نه د بني اسرائیل قدر هم شروع شو فرعون اعلان وکړ بدنو ماشومان معجزه ځکه دې قوم لږ زما بچی شو او پوه شو کنه چې د دې قوم دی ځکه خو هم د دې به غورځولې چاکل بل چا خو نه دی غورځولې موږ خو د دې ماشومان الهلو قوم کوي بس موجنه ماشومان نور هم الهلوې او سیبا خلق وان تل خپل نمبر خلق جوڑای کنا اما شم دا موسیٰ علیہ السلام دا چا کمبل وڑاو چا جامع وڑاو چا مور لجامع وڑاو چا گوری تیب اسیت وای چا لگا سی پلان کی دا تفر وڑی دا پلان کی تفر وڑی دا اللہ میرا بانا بادشاہ عسا ان تکرهو شیئا وهو خیر لکم اللہ وی تاسو بیو شی بد گنے بستاسو لپار بہتر انما العسر یسرا انما العسر یسرا دا ہر تکلیف و سخت ترا دبل سان چې الله وي دبل بهر کې کو ماشوم لویږي لویږي چې کله ماشوم د پایو نه پرې کړې شو دی وي اوس موږ خپل ماشوم راکړ می وات یو ځل فرعون سره په غږ کې موسی علیه السلام ناز د فرعون هم غته ګیرو ګیره بعضې اخلاقو کې رواج لکه پټکې بعضې اخلاقو کې رواج دي خامخا خلک پته لګیرې نه پټکې وي غټ دارنګ بعض علاقو کې د ګیرې مرواج نه هغه ته ګیره او موسی علیه السلام لا ته ګیرې ته واچو دا تل هغه راخته یو چکی ولا ورته فرعون زر یا شي ته یا شي ما ده تنه نو ما غلک معلومه کی دا اوس ته پکې اجاز بچتا د ګیرې نو نیم لاندې راخته او فرعون پر وی مجلس کې ناشته ټول خپل وزیران او خلک ول سره ناشته ما خو هغه به دې ته وکړه وته جلاد راولې چې ما ته ملل ابي اخذي وتري دا ما کوم څه کوي تاسو په یلو تا ګیره څه په یلو ما کوم پاتې ته لاسه چي ولې مور نه پخا دي سي دی بناله له نه نه تا هغه معلوم ما کوم معلوم میږي لا کم داسې کې د بنی اسرائیل دشمنان رحیم ولا پاره کې وته دی واجو دا ما غږ یې کنه ګوره لا ته دروازه او ګیره نه ونیو لاندې راځي پیسالے پدیو کا جسارا معشوم پنا پوئے تھے اکڑی دی کپا پوئے اکڑی دی دیتا باک اور کی دیو خواہوتا لالی نکین تو چرت دی اللہ جنو نا ورا قبیا معشوم پوئے دی اخیار دے دی اخیار پوئے منا دمہ گیرے نیولے دی او کا اور لے گو تی یولے نبیا خو نا پوئے دی دمہ گیرے پنا پوئے تیانی ولے را بیا بما فی اور ام کے خو دو لالو نے مورتا کے خو التا بی بی آسی اللہ تجاری جی قرآیا پیدے کلاسے اس وزی خوچے لال لگو تی یولے نسی مر گئے مر نہ بچی بی موسیٰ علیہ السلام کی ورتا کہ نو خلپوسو خلپوسو لال روان دے جبریل علیہ السلام ولا لالات دے بل طرف تک اور طرف تک دیکھو اس پاکی دے اللہ تا فرد دو دا مرد جو خبری دی مرد نہ بچی لات کوس و دی خیر دے اگا ذرے اگا دا غلہ گوت یو رے اگا سرے سکروت کے لو فورا کھلے دا روڑی چگے کلے بی بی آسی زر نمبر جوڑی چکر مانا کنن اپنا پوئے دے دا پوی او په پوی استا ګیره راکنه او په لاله غوته وګوره اور نه غوته یو ښا دا واقعي چې دا نه پوی چې لویږي لویږي مور امرال دی او چې د موسی علی السلام مفسرین لیکي مو کله درازي د فرعون دربار ته ځکه چې اوس خو د دې فرعون بچي ظاهر کې خو دې ته بچي وي هغه لوی کله هغه باندې لوی قدر وو دې لوی عزت پاو او کله کله برات لا چې الله خپل ماشوم په امر ورته وګورو لږه ورو خلک هم قدر ته عزت کوي بار کیو دي نو قران امر سره من دی وای دې کله دې موسی علی السلام د مور کور د خار نه بارو کله زما خپل ځای مور له چپ ته راکړي هغه ملاقات لګو نو قران به ته مخک غلې دل ته ته رستو د کله فرعون وې دي ظاهر کې خدا څه وا او چې واپس براته دې لوی قدر او عزت وو قران شریف کې الله وی چې کله لما بلغا شد او ځوانه تور سي طاقت خو لکه زیات خو نه پات عجیب حسن ور کړو عجیب جسم ور کړو او بیا پیغمبر کې لري لري طاقت نو پیغمبر خو لا دی وخت لري خو پیغمبر نه کې په کېشته کنه پیغمبر جوړې دوه حال دي یو ځل نمور د کور را روان دی او دا ته ټیم دی چې هغه
څنګه د قرآن شریف کې ودخل فی المدینة علی حین غفلة من الناس داسې ټیم دی چې خلک پکې ودري عموما د غرمې وخت کې خلک ودي څوک نه یې ماسخوتن ډېر روان دی په وجده فیها رجلین دوه کسان ولیدل قتلان دواړه یو بل سره په جګړو دي هذا من شیعته و هذا من عدوه یو د دغه قوم نو او بل یې د دشمن د فرعون د قوم نو په جګړه کې نو فاستغاثه الذي من شیعته چې د دغه قوم کم کسو هغه ورته اواز وکړ ای موسی راشه دا سړی په ما ظلم کوي د فرعون د قوم سړی راباندې ظلم کوي فقط سړی د فرعون باورچی و هغه له بیې ډوډۍ پکوله خوراک بیې پکو هغه خشاک راوړه نو دې بني اسرائیلي ته ویې د موسی علیه السلام دې قومي ته چې دا خشاک دی اوس هغه ورسره نه وړه هغه وه په زور بیې در باندې وړم ستا پلار بیې مړي په جګړه دي موسی علیه السلام ورغی هغه د فرعون باورچی ته وچې لکه ظلم مه کوه چې نه وړي نو په خپله یې غوسه کنه ته پکې راسې د فرعون تا د پلار د فرعون باورچی یم زه خو سره کوټې سړی نه یم سره مې بیا ادبي شروع کړه موسی علیه السلام ورته لږ غوندې ادب خو چې لکه داسې مه کوه خو ګوره ظلم هم کوې زیاتي هم کوې هلک ته جاړي فریاد کوي ته په زور پرې ګیړې وړې او زه درته وایم چې ظلم مه کوه زیاتي مه کوه نو ماتم را نیت شوې موسی علیه السلام یو څوک ور برابر کړ فوکذه یوسف کې وو یو سکی و انو فقدو علیه بس عروس استر گیا انو را پولا لاندی پر ایوت مردار دی مکمل مرد چه مرد تو خدا یا هادا من عمل الشیطان انہو مدل غوی مبین دا خصو شدا خو دا شیطانی جذبہ غصہ کرا لی اگر چه سالی کافر دے حربی دے دا ادب ورکو دا مرد پنیتی نوو ظالم و ظلم ایک و خوشی ور برابر کیو کو سوچتا نا سوچ پہ پینے کیو موسیٰ علیہ السلام قلال واپس دا فرعون دربار تال تک اطلاع را جا چیرا دغسی و قس چاہ وجلے دا فرعون باور چی چاہ وجلے پولیس اخوارا کل معلومات ہو کے دا چی چاہ وجلے انو دن منگا سلا باور کو موسیٰ علیہ السلام سار لبی آدھا تے بارو تے دے اندازا اخلی چاہ تے نا مادا سالی یاد نکی اس آغا سالی بلچ طرح پجا گڑا دے پرون چې کوم قران شریف کې الله وایي بل چا سره په جګړه لري چې بل چا سره په جګړه لري نو موسی علیه السلام ته आवाज کوي راځه وې درنه اخلاص کا موسی علیه السلام ته ظالمات انک لغوی مبین ته قدر ترناک سړی تعریف کله یو سره جګړه کې کله بل سره جګړه کې روانې غټول پتا کې دي اوس موسی علیه السلام وایي چې دل ادب ورکی وای انا خو دل ادب او کوچ ګور ادم په کوجا کله کې ا پوی کړه وای چې پرون خو یو بیره مکلې دې اوس کو مال را ورا سید نو خو مال یو شکرا کاغه او پستر ګوار سلی دې خدا خو نن کو بد زما قیامت ته بد بیره مکه کې می اتريد ان تكون جبارا في الارض او اتريد ان تقتلني كما قتلت نسنگل نفسا بالامس فپرون دې یو وجه نن ما وجه راز فائف ان یو وجل دې نن ما وجل دې نن لوی جبار او مکبر جن او متکبر جوړه داسې کې چې به ګوري مال کو ته راو نړۍ پس هغه کم سړی چې سره جګړه واغه په پوي شو او دا پوین سړی خود دا وجل دې خبر خدا خپل نه وتا الا نار فورن د فرعون دربار د جسه به غالب چې وجل شي وي دغه خو اتا چې کم لوی کړي دا وجل دې مشوره کوو بیتنګ یې راو ته چوتو سره سوق چې اسیم خپنه شي او د صدام ورکو موسی علیہ السلام تم پتہ لگے کہ راز کو پاش تو یو کسو د فرعون په دربار کې هغه د موسی علیہ السلام سره مینا و مندار یا موسی اے موسی ان الملأ یأتمرون بك ليقتلوك ام طالق نجیناک من الغم وفتناک فتونا ما په لوی واز ما یکونو کې چورې موسی علیہ السلام ته لوی واز ما یکونو کې غط ازمائش دا پیدائش نمخ کی دا قتل منصوبے جوڑے دے دا ازمائش لا پیدا ہم نہ دے دا پیدائش نمخ کی دا قتل منصوبے دے او دا دا قتل پاال کی دا دنیا ما کی من بلشو او دویما فتنہ سوا اور تو غردو لش دریما فتنہ سوا دریاب تو غردو لشو سالورما فتنہ سوا دشمن لپا گوتو ورہ دے
پنځمه فتنه څه ده؟ هغه دقه ده چې اوس د ده د مرګ منصوبه جوړېږي چې د عمر هلک دی او بس معلومېږي دا چې دا سچل جوړېږي او دې موږ نه د عمر خوب والا چې خوب کې مقه معلومېږي د نه دا خلاصو وجل یې په کار دی. حضرت موسی علیه السلام الله نه لاول خو درخواست وغوښته چې الله ما نه خو زیات کې شوې او ما معاف کړه. قرآن شریف کے اللہ فرمائی فغفر لہو اللہ بخفر او فورا یو لوی لار در مدین پا طرف پاقی روان شو جس فرعون می وجنی راشا دی وطن نزانو بس اس کم ما شم کے در بادشاہ پا کور کے لویشی در بادشاہ کور کے او مختلف قسم نعمتونا کے لویشی نه ګرمي پستر ګولي دي او نه یخني پستر ګولي دي او نه خپه په ځمکه لګېدلي چې توکاران ترې تاوېږي را تاوېږي او پاسونو ګرځي او په مزو چرچو کې سر وي اوس هغه هلک په دشتو بیابان کې په یو جوړه جامو کې سرتور سر مصر نه روان اتک شپې یا لس ورځې مزل دی مدین ته په لارې ځي او د الله نه سوال کوي چې خدایا تیرا میں حفاظت ہوگی سنگر وحدینی سوا السبیل خدایا نی غلا را توخی بس دا دین مسلم دارا چی سو پا سفر روانی گی دا سفر دعا دی ہوئی دا من پیغمبر علیہ السلام من کریر خشت دعا گانی قولی دی پا سفر چی ویلی لاول دورا کاتا من دو کن سفر چی دیوگی دی پر کوٹ سفر امی خبر او بیا چی کلا پا سفر دی دا اللہ نسوالو اللهم اني اسالك في سفرنا هذا البر والتقى من العمل ما ترضى. خدای زه په دې سفر کې ستا نه نیکي غواړم پرهیزګاري غواړم او هغه عمل پکې تا نه غواړم چې ته پرې خوشحالېږې. اللهم اني اعوذ بك من وعصاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في الاهل والمال. خدای په دې سفر کې رانه څه خطرناک کارونه شي څه خطرونه وینم کور ته راشم کور کې پکړونه وینم او په غلطه طریقه واپس نشم چې سفر می خراب نشي واپس راشم کور کې څه دغه نه. اللهم انت الصاحب في السفر والخليفه في الاهل والمال. خدای ته زما سفر مرګره او زما په کور کې زما د بچو د مال مرګره. دا چې قسم دعاګانې به نبی عليه السلام مبارک سفر په تلو وخت کې وي الله اکبر به وي فساروی کے بس ورے سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. اللہ دا ساروی تا زما تابع کرے من دا نہیں تابع کول تا پاکی دا عربی کے نہ چاہیے ادول نو او پختو کے خیر دا دعا گان تا سو ویری چھ جتا عالمانو نا یا دا سی بعد چا تا دعا گان یا دی اگے نی ولی کی دم دا اللہ نہ سوالو کہ خدای ما تا ہدایت کے او ما نی غلا راتا او اتش پہ لس پہ تقریباً چی مزلے ہوکو لارا کی دمکی گی ہم سترم دے او زیت اور اسے چل تلوی اگر گونا دے او کوئی دی کوئی پاگا چوی خلق را جمع دی صورت مشکونو کیوں بولا صورت ساریو بکئی آو یو جو جی نکے دی و من دونے ہم امر اتان تجودان ہمی سر گرد چھلے ری خواہی ہے ری رشنا منے کئی کیونکہ نیولی ری رشنا نپری دی دی ورا دے گا جنہ بوتی ما خط بکو ما ولی دل تولا ریے وی منگا ام دا گرد چیلے روشتی ری خدا سری دی او دی گرد چیلے اخبر ساروی سیرا بینو منگا خو حیار نو دے سرو میں اس کے منگنے نے نمزو کی دوی لار کی بیا با منگ پلی گرد چیلے تیرا با یو روایت کے خدا سے رازی چی اگا سری لار لنو لگی غندیو با پا اگا حوس کے پاتے شویو پا اگا کوی باندیو غٹا تیگا کی خودا وقت تیگا مضبوط سر چی اغدی جنہ کونو چو کولا ہو نو موسیٰ علیہ السلام ورہ غیغہ تیگے تیل رکھنا او بل روایت کے دارا دی چی موسیٰ علیہ السلام کے پاغ زور کو ہو کر جذباتم پکیو دارا خلق و پاغ رش کی دن نو آغی لا سنے اولا قول خلق ایک پاڑی ایک پاک لد تاسو سالوی سے بھائی جو جنہ کیلی غریب آنانے اگوی لالار نوار کرے اگا بور قچ پندوش بگو کسانو بپشاری کرےستا حضرت موسیٰ علیہ السلام گر گری پیوا دیتا ہوئی او بے رو اس تیغ جنہ کولے اگر چه له سیرا پر او بیا لال جو سوریتا سم لا ترب انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدا استا خیر تا محتاج ہے تا
کم خیر چې ته نازلی د انسان دپاره خدای زه ورته محتاج یم. نه مې برستن شته، نه مې تولی شته، نه مې څادر شته، نه مې زیاتي جامه شته. بلکې علما لیکي هغه د یو سړی چې داسې د مالدار کورنۍ وي یا د اوچتې کورنۍ وي، د هغه هغه څپلۍ خو نازکې وي که نه؟ نازکې څپلۍ وي، خو هغه مضبوطې نه جوړې چې ډېر عمر کېږي، میاشت نیم له نو هغه پلاره کې څپلۍ هم چې درې پیاله روان دي اوسه. او زه خو په منډه را تښتېدلی یم، خدایه دا به زما څه به کېږي؟ او جون مې د بادشاه په محل کې تېر شوی دی خدایه، مور هم پاتې شو، ورور پاتې شو، قوم پاتې شو، دا تا څه په مصیبت وړېدم، الله څه به کېږي؟ اجنکی لاړی، هغه د شعیب علیه السلام لوڼه وي، دا بله ابتلا ده. اوس یو ابتلا هلته نه ده، وفتنک بطونه، دا بله فتنه. هغې لاړل، بابا یو مسافر دی، یو مصري معلومېږي، د مصر دی، رنګ نه مصري معلومېږي، او ډېر بې کسه دی، بې څوکه دی، معلومېږي. او ما بابا ډېر خیاناک هم دی، مونږ سره سترګې نه دي لګولې، او ډېر مضبوط پهلوان هم دی. او ټوله کیسه یې پلار ته وکړه شعیب علیه السلام ته. شعیب علیه السلام خو پیغمبر دی، راته خو پته لګي، ورچه یو ښځه ورچه اورې ولې د تاسو لګلو چې لس را پوچې د هغې مزدوري مو له ورکړه. دا یو پسې لاړه موسی علیه السلام ته وایي چې ان ابي، زما پلار چې دی نو هغه تا پسې رالېږلی، مه تا غواړي څنګه د قرآن شریف کې چې تا له اجرت درکړي، چې تا مونږ سمونږ ګڼې چې لس را کړه، د هغې دله مزدوري درکړي. نو وی دته مخکې شه، زه درپسې یم. دا جینۍ مخکې شوه، موسی علیه السلام ورپسې دی. هوا راغله، د هغې دا پنډې ولقولې، دا پنسې پنډې ښکاره شوې. ای جینۍ، وی ته رستو شه، ما ته شانه آواز راکوه چې ښي طرف ته تاو شه، بل طرف ته تاو شه، په تا مې نظر لګي، دې ته مخکې دی. او ته آواز ورکړي، دا دې تاو شه، دا دې تاو شه. شعیب علیه السلام باندې وردن نه شو، وردن نشو، تپوس یې ترې وکړ، کوم ځای نه راغلې، څه مسله ده؟ یو ده ټوله قصه وکړه. فکر مه کوه، نجا ته من الظالمین، خدای له ظالمانو نه بچ کړي. دې ته مدین وایي، دلته د فرعون بادشاهي نشته، او نه تا به دلته څوک رد شي. فکر مه کوه. او پوه شو شعیب علیه السلام چې دې لکه د پیغمبرۍ اثار دي، ده نه به خدای پیغمبر جوړوي. او پوه شو پیغمبر دی، پیغمبر ته هوا کېږي. هغه جناب جنه ورته وی چې بابا، ان خیر من استاجرت القوی الامین، مزدور به مونږ نیسو، مونږ خو خدمت نشو کولی ګډو چیلو، نو که ته مزدور نیسې نو استاجر ہوتے مزدور دی ونیسا په مزدورۍ. او دا ډېر بهتر، ډېر ښه مزدور دی. او بابا ډېر مضبوط دی، امانتګر دی. مضبوط څنګه دی بچې؟ وی بابا، هغه لس کسه چې کومه برقه راوباسي په یوازې درېستا، هغه مضبوط سر چې ګڼو کسانو پکویسته په یوازې خواکه، او امانتګر هم دومره دی، حیا پکې دومره ده چې په لاره راتلم نو دې ځان نه ویستو کړم، ما ته یې نه دي کتلی. شعیب علیه السلام ورته څه وایي؟ هلکه داسې وکړه، که دې خوښه یې نو ما سره مزدوري وکړه، او مزدوري بدل به څه درکوم، تنخوا به دې شي، تنخوا به دې دی، قد تکال دې زما خدمت وکړه، مزدوري دې وکړه، نو زما دې دو لوڼو کې یو په نکاح دله درکړم، او که لس کاله دې وکړه نو ډېر به کېږي. تپوس یې ته وکړه، عمر دې څومره دی؟ څه کم څه خوشا دېرش کاله عمر یې دغې وخت کې. هغه ته پته وه چې په څلوېښت کاله پیغمبري ملاوېږي. اته یې لس کاله چې ما سره تېر کړي، عمر به څلوېښتو ته ورسېږي. پرېږده چې زما خوا کې په ګوان کې دله خدای پیغمبري ورکړي. خوښه دې خپله ده. هغه وشو په دې فیصله، شعیب علیه السلام ته وایي، او بالکل په دې فیصله ده، الله علی ما نقول وکیل. بس پرېږده چې تاسو وایي او ما سوې، نو الله پې خبر، الله دې خبردار، او الله ته دا کار به مونږ سپارو. په شعیب علیه السلام خدمت پرې کوه، او د هغه ګټې چې ایلی به سرولې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، ما من نبی الا راء الغنم. یو پیغمبر هم په مخ د ځمکه نه دی تېر شوی، مګر چې کم پیغمبر تېر شوی دی نو ګټې چې ایلی سرولې. صحابه تپوس کی، و انت تا ضروری ده الله پیغمبر، الله رسوله په یو مام ضروری ده دا ولی ګډه چیلې په پیغمبر خدای ګډه چیلې سری دې کې ډېرې فیدې دي. یو خدای چې ګډو چیلو کې مشقت ډېر زیات دی، ګډه چیلې چې لږ باران هم چې دې چغو ته ګورم یې خامخا چې ډېرې وي نو بار بیا وباسې ګرد به وسره،
مزل به سره کې پدښت به ګرځې په بیا باندې نو به ګرځې په غرونو به ګرځې چې کم دې کې پان یې بولا راشو کې او ګل چې له خو ارس قریب نشي متاوو دا څه څه ویل کېږي دا اور مړو خدا نه خوري هغه خدا نه کوي دا دې کم نه داري بوز به خرچ بل کم نه لري چې له وال نو یو خدا دې چې دې سره د مشقت بل چې پیغمبر خدا سره لوی منصب خو دې خدا ته د آرام او راحت منصب نه دی پیغمبر خو دې مشقت کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وګور هجرت ته وګور او جهادونو ته وګور او مشقت ته وګور یوسف علیه السلام ته وګور کوي ته لاړه جیل باندې مشقت ایوب علیه السلام ته یونس علیه السلام ته پیغمبرانو باندې مشقت تکلیف به خامخا راځي حضور پاک مبارک ته نه مکہ مکرمہ کی تکلیفات تے روا بیا دا مدینہ منورہ ہجرت سمرہ پا تکلیف تے او بیا جہادونا دا بدر او دا خود او بلا او بلا او بلا او بلا موائے پاسانا بجنت تجو بے مشقت مگ روانیو سیدہ لارم نیولی دا موٹر ویبان مگ روانیو جنت ترتے دو والایو نا دا سی خبرن قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے افحسبتم انما لقناکم حبسا وأنكم إذن لا ترجعون أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون طبعا دي بس أزمائش نازي نبدا لا تكشي أو نبدا قوكشي أو نبدا نقور باتشي أو نبدا نفسي لكي أو نبدا وجودك لكي ومفتوك جنة تبدي نعم مفتوك جنة تتلنشتو